राजू नाइल पोटेंट मैट्रिक्स, नाइल पोटेंट मैट्रिक्स, नाइल पोटेंट मैट्रिक्स, मैट्रिक्स هغه میټریکس تل کی کې چې ته موږ یو په دای په توان پورته کوم او موږ ته چې لا سره کې صفر میټریکس لا سره کې مثلا ای و توان ان دا مساوي د چې سره شي د صفر سره شي نو ته سره کوم میټریکس ول کی نایل پوتن میټریکس ول کی او په همدې ترتیب باندې کې چیرته یو میټریکس په یو توان پورته شي ای په توان ان او دا موږ ته کوم میټریکس لا سره کې دا بیرته اصلی میټریکس لاسته راکی که دا یو په یو توان پورته شي او دا بیرته موږ ته اصلي میټریکس لاسته راکی نو دې ته څه وایي آیډم پوتنت میټریکس آیډم پوتنت میټریکس که چیرته یو میټریکس په یو توان رفع شي او بیرته موږ ته اصلي میټریکس لاسته راکی نو دې ته کوم میټریکس ویل کیږي آیډم پوتنت میټریکس او که چیرته یو میټریکس پیاو توان رفع شي او دا موږ ته واحد میټریکس لاسته راکی کله چې میټریکس پیاو توان رفع شي او بیرته موږ ته چې راکی واحد میټریکس لاسته راکی دې ته چې ورته ویل کی ان ویلو که چیرته یو میټریکس پیاو توان رفع شي موږ ته واحد میټریکس لاسته راکی نه ته موږ چوي انوولټری میټریکس یا انوولټری که چیرته میټریکس په توان رفع شي موږ ته واحد میټریکس لاسته راکی نه ته انوولټری میټریکس ورته وای نو د تواندار د پاره موږ درې خبرې وکړې که چیرته په توان د صفر شي که یو میټریکس په توان رفع شي دا مساوي صفر میټریکس دا نایل پوتنت شو که چیرته میټریکس په توان رفع شي بیا د اصلي میټریکس لاسته ورکی آیډم پوتنت میټریکس شو که چیرته میټریکس په توان رفع شي او دا مساوي چه شي واحد میټریکس شي نو دې ته انوولټری میټریکس ورته وایي ښه نور که وغواړو چې نور اقسام یې لاسته راوړو نو دې نه مخکې موږ کولای شو چې یو څه عملي اجرا کوم او بیا اقسام دغه کوم اوس که چېرته موږ اول دا نایل پوتن او آیډم پوتن او انوولټری میټریکس په غواړو پیدا کړو نو اول باید موږ ضرب ووایو ځکه چې د میټریکس تاوانونه موږ په لاسته راوړو موږ کولای شو چې دا لاسته راوړو دا یو تعریف و نور که چېرته عملي به لاسته راوړو اول راځو جمع ته دوه میټریکسونه موږ هغه وخت کې جمع کولای شو چې هغو دواړه مرتبې سره چی مساوي وي او د جمع حالت څنګه کولای شو چې هم مرتبه عناصر ده هم مرتبه سره چی کوو جمع کوو مثلا ای یو میټریکس ده ام په ان کې جمع دي بی یو میټریکس ده ام په ان کې دا یو میټریکس لاسته راکوي سی یو میټریکس ده ام په ان کې په جمع کې شرط دا ده چې دو میټریکسونه کله جمع کولای شو چې کله هم مرتبه وي مرتبه سره چی مساوي جمع څنګه کوو هم مرتبه عناصر سره چی کوو جمع کوو نو مثلا موږ لیکو چې یو میټریکس ته دوه په درې کې نو دا لیکو چې دوه درې اته پنځه اووه شپږ بل یو میټریکس ته دبي دوه په درې کې او دا لیکلی شو چې پنځه منفي درې یو سالور دوا و نو ای جمع دی بی میټریکس لاست رازی هم مرتبه ده هم مرتبه سره دوا جمع پینزه و دری جمع منفی دری صفر و جمع یو اتا اتا جمع سالور دولس او پینزه جمع دوا و شپنگ جمع و دیرلس نو دا دوار میتریکسونه سره چشو جمع شو پا همدی ترتیب که مو والو چه دو میتریکسونه سره تفریق کن
مندی ته پیدا کول د پاره بیا هم شرط دا چې دوه میټریکسونه هغه وخت کې تفریق کوله شو چې کله څه شوي دا دواړه هم مرتبه وي. فرض مثال داسې لیکلی شو چې ای منفی بی مساوي د سی سره ده، دا کوم وخت کې ده چې کله دواړه هم مرتبه وي. نو دا دلته بیا شرط دا ده چې هم ډوله یا هم مرتبه عناصر د هم مرتبه څخه څه کې تفریق کیږي. مثلا ای میټریکس ته بی دا ده، یا د بل څخه څه کې تفریق کوو. لاسته به راشي چې نجی پیدا کول لپاره اول هم مرتبه نه هم مرتبه ای یو یو نه ای یو یو منفی که دو منفی پینزه منفی دی دری دری منفی دی منفی دری زواب شپل و منفی یو زواب شپل ات منفی سلور زواب سلور اینزه منفی دو زواب دری شپل منفی و زواب منفی یو. نو دا زمانگه چه شده دو میتریکسونو تفریق د میټریکسونه کله تفریق کیږي چې کله مرتبې سره چې مساوي او هم ډوله یا هم مرتبه عنصر د هم مرتبه څخه چې کیږي تفریق کیږي. په همدې ترتیب باندې موږ څنګه کولی شو چې سکالر په میټریکس کې ضرب کړو. که غواړو چې سکالر په میټریکس کې ضرب کړو نو سکالر را اخلو د میټریکس په هره مرتبه کې څه کوو ضربوو. مثلا موږ لیکلی شو چې ای یو میټریکس ته ام در ان او دا مساوي کیږي ده ای یو یو ای یو دوه نقطه نقطه ای یو ان ای دوه یو ای دوه دوه نقطه نقطه ای دوه ان نقطه نقطه ای ام یو ای ام دوه نقطه نقطه ای ام ان. اوس که وغواړو چې دا په یو سکالر کې ضرب کړو نو سکالر را اخلو په هر عنصر کې څه کوو ضربوو. فرض مثال کا ضرب ای ام در ان دا لیکلی شو چې کا ضرب ای یو یو ای یو دوه نقطه نقطه ای یو ان ای دوه یو ای دوه دوه نقطه نقطه ای دوه ان نقطه نقطه ای ام یو ای ام دوه نقطه نقطه ای ام ان. اوس که دا سره ضرب کړو حاصل ضرب که ای ام در ان دا مساوي کیږي ده دا که په هر عنصر کې ضرب کړه که ضرب ای یو یو که ضرب ای یو دوه نقطه نقطه که ضرب ای یو ان که ضرب ای دوه یو که ضرب ای دوه دوه نقطه نقطه که ضرب ای دوه ان نقطه نقطه که ضرب ای ام یو که ضرب ای ام دوه نقطه نقطه که ضرب ای ام ان سره. مثال که غواړو چې مثال لاسته راوړو نو مثال یې داسې لیکلی شو چې یو میټریکس ته درې منفي دوه یو څلور نو لیکو چې درې ای پیدا کړه. نو دا لیکلی شو چې درې ضرب درې منفي دوه یو څلور نو درې ای مساوي کیږي درې په درې کې نهه درې په دوه کې منفي شپږ درې په یو کې درې درې په څلورو کې دولس. نو دا څه شو سکالر ضرب میټریکس شو. په همدې ترتیب باندې موږ کولی شو چې د میټریکسونو څه شی لاسته راوړو ضرب لاسته راوړو. د میټریکس ضرب څنګه کولی شو دوه میټریکسونه هر وخت کې ضربولی شو چې د لومړي میټریکس د ستونونو شمیر د دوهم میټریکس د ستونونو شمیر سره مساوي. مثلا ای ام در پی ضرب بی
پی در ان نو دا مساوی کی سی ام در ان سمانا دو میټریکس هغه وخت سره ضرب کولای شو چې د لومړي میټریکس د ستونو شمیر د دوهم میټریکس د ستونو شمیر سره مساوی یعنی دا او دا سره مساوی چې کله مساوی حاصل ضرب میټریکس به دا دواړه کینسل ختم مرتبه به دی او دین لس راځي ام ضرب ام په ان کې نو سی میټریکس به شی ام په ان میټریکس به وي ښه څنګه ضربوو د ضرب دپاره د اول میټریکس لومړی سطر راخلو د دویم میټریکس په ټولو ستونو کې ضربوو لکه اول سطر اول عنصر یې په اخواته دویم میټریکس اول عنصر کې ضربو دویم یې په دویم کې درېیم یې په درېیم کې تر اخره پورې بیا به د اول سطر راخلو په دویم کې ضربو بیا په درېیم کې ضربو بیا تر انوه پورې بیا د اول میټریکس دویم سطر راخلو د دویم میټریکس په ټولو ستونو کې ضربو بیا بالاخره نقطه نقطه تر اخیري د لومړي میټریکس اخیري سطر راخلو په دې ټولو کې څه شی کوو ضربو ښه د دې حاصل ضرب نتیجه به سره کم کوو اول میټریکس لومړی سطر